هره ګړۍ د افغانستان له ګوټ ګوټ څخه تازه او کره خبرونه وڅارئ. له امنیتي او سیاسي بدلون نیولې تر ټولنیزو، کلتوري او اقتصادي مسایلو پورې موږ یې بې پرې او متوازن تر تاسو رسوو. هره ګړۍ له کندوز راډیو څخه. سلامونه او وخت مو په خیر. پام راوړم د کندوز راډیو د دې ساعت مهمو وروستۍ خبرونو ته. نن شنبه د تلې 12مه نیټه ده چې د 2025 کال د اکتوبر له 4مې نیټې سره سمون لري. روانه خبري ګړۍ درته زه عبدالجلیل احساس وړاندې کوم، خو په پیل کې هم د څو مهمو خبرونو سرټکي. ایران له افغانستان سره سوداګریزې او اقتصادي اړیکې پراخوي. زلزله ځپلو افغان کورنیو ته د ژمي په درشل کې د ملګرو ملتونو د کډوالو ادارې خبرداری. خوست کې د ملوکو حاصلاتو کې زیاتوالی راغلی. او حماس د ټرمپ د سولې له طرحې سره موافقه کړې ده. اوس هم بشپړ خبرونه. ایران له افغانستان سره سوداګریزې او اقتصادي اړیکې پراخوي. په کابل کې د ایران سرپرست سفیر علي رضا بیګدلي ویلي چې افغانستان او ایران ترمنځ سوداګریزې او اقتصادي همکارۍ مخ په زیاتېدو دي او دواړه لوري هڅه کوي چې د شته ظرفیتونو په کارولو سره د توکو د لیږد د رالېږد بهیر چټک کړي. بیګدلي له تولونیوس سره په خبرو کې دغه راز پر چابهار بندر د امریکا بندیزونو ته په اشارې ویلي د ملک پولې په ګډون د ترانزیتي لارې لا هم فعالې دي. هغه زیاته کړې چې له چابهار بندره په ښه توګه د ګټې اخیستنې لپاره زیربناوې د بشپړولو او د اوسپنې پټلۍ د پیاوړي کولو چارې روانې دي. زلزله ځپلو افغان کورنیو ته د ژمي په درشل کې د ملګرو ملتونو د کډوالو ادارې خبرداری. د ملګرو ملتونو د کډوالو ادارې وایي چې د افغانستان ختیځ کې له وروستۍ زلزلې څو اونۍ وروسته هم زرګونه اغېزمنې کورنۍ له جدي ستونزو سره مخ پاتې دي او لا ډېرو مرستو ته اړتیا لري. یادې ادارې خبرداری ورکړې چې د ژمي په نږدې کېدو سره یوازې خیمې د یخنۍ پر وړاندې د خلکو د خوندیتوب لپاره کافي نه دي. د UNHCR په وینا ګڼ شمېر کورنۍ لا نه دي توانېدلې چې په لرو پرتو سیمو کې له خپلو خپلوانو سره اړیکې ټینګې کړي او دغه حالت د راستنېدونکو لپاره هم ستونزې زیاتې کړي دي. خوست کې د ملوکو حاصلاتو کې زیاتوالی راغلی. د نورو کلونو پرتله سږکال په خوست ولایت کې د ملوکو په حاصلاتو کې زیاتوالی راغلی. د یاد ولایت د کروندګر وایي خوښ دي چې دغه ولایت کې د نورو میوو ترڅنګ ملوک هم ښه حاصل ورکوي. دوی زیاتوي چې د یاد ولایت د آب و هوا د ملوک د کار ترڅنګ د بېلابېلو میوو د ښه حاصلاتو ورکړې لپاره مناسبه ده. کروندګر د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست له مسؤلینو مننه کوي چې د دواو او درملو ورکړې سره وخت نه وخت د غوره کر لپاره مناسبې لارښوونې هم ورکوي. د کرنې ریاست مسؤلین د ملوکو د حاصل زیاتوالي لامل د طبیعي پیښو نشتون پر وخت د درملو رسېدنه او بزګرانو ته د غوره بڼوالۍ په هکله د عامه پوهاوي ورکړه یادوي. او وروستۍ خبر دا چې حماس د ټرمپ د سولې طرحې سره موافقه کړې ده. الجزیرې د خپلو سرچینو په حواله لیکلي چې حماس د امریکا د ولسمشر ډونالډ ټرمپ د سولې نوې طرحې په اړه خپل دریځ منځګړو ته وړاندې کړی دی. د حماس په خپره شوې اعلامیه کې راغلي چې دوی د غزې په تړاو له وړاندې شوې طرحې سره موافق دي او ټول برمته شوي اسرائیلیان مړه او ژوندي وسپارل شي. حماس زیاته کړې چې د ټرمپ په پلان کې د فلسطینیانو د حقونو او د غزې د راتلونکي په تړاو ځای شوي موارد د دوی له ملي دریځ سره برابر دي، خو ټینګار کړی چې باید په دې اړه د یوې ګډې فلسطیني اجماع په رڼا کې پرېکړه وشي. بل لور ته ولسمشر ډونالډ ټرمپ حماس ته د راتلونکي یکشنبې تر مازدیګره وخت ورکړی و څو د جګړې د پای ته رسولو په موخه دغه طرحه ومني. دا د دې مهال مهمه وروستي خبرونه. تر بیا ښه وختونه لوی الله ومل شه.